السلام علیکم ملګرو می ساتم چې خبرې د جون په خو ساتنو کې بیاي زیم تاسو رور او تاسو ملګری میا کرمالی نادان تخپل یوټیوب چینل اکرمالی 177 نن درته دغه یو ډیر کوله او پټړه پوری کلام باندې کومه چې لیکلې د مدثر اقبال تایل صاحب او دا به تاسو ته وړاندې کیږي د اکرمالی 177 یوټیوب چینل نه غزل کوم ته چې زما سره مزه کوي سچ زما سره مزه کوي هغه بد تا سره مزه کوي خچ په سنتو برابر وي ګیره خو هر چا سره مزه کوي خچ په سنتو برابر وي ګیره خو هر چا سره مزه کوي ګور په دروغو کې ګنا د ډېر جبه در اختیا سر مزه کوي گورا پا دروغو کی گناه دا دیر جب در اختیا سر مزه کوي ذکر معتبر وی خاص الله لرا ذکر معتبر وی خاص الله لرا ذکر بی ریا سر مزه کوي ذکر معتبر وی خاص الله لرا ذکر بی ریا سر مزه کوي دا هم مدثر حقیقت وای عشق د جڑا سر مزه کوي دا هم مدثر حق دا هم مدثر حقیقت وای عشق د جڑا سر مزه کوي عشق د جڑا سر مزه کوي